A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Pastage nas der qabil ehtiram izzatman mashar masar raghli zama runa zama malgari zama dostan mata makhamakht der izzatmando qadarmando masharano niyazbino kasharano assalamu alaikum izzatmando tem da kame pa waja manga dawu je tem kam deyo خبرې به لګې کو اصولاً دا په کار وه چې ټولو مشرانو خبرې کړې وې خو ما یو ورځ وي په یو یونین کونسل کې او نن ورځ زما په ډیری زرداد کې او تاسو ته پته چې ډیری زرداد ډېر لوی یونین کونسل دی عزتمندو زمونږ د راتګ مقصد دلته تاسو ټولو سپینګیرو ته خپلو رشته دارو ته خپلو مشرانو ته خپل د پاټۍ مشرانو ته خپل د پاټۍ تنظیمي مشرانو ته خپل صاحب و رای ملګرو ته د راتګ مقصد دا دی چې دوی ته ازیري ولګو سلام ورته وکړو او د راروان بلدیاتي الیکشن په باره کې مختصر یو دوه خبرې وکړو عزتمندو چې څنګه ټول پښتانه راپاڅېدلي دي د هر طبقې فکر که څوک مزدور دی که څوک دیاړي مار دی که څوک دکاندار دی که څوک تاجر دی که څوک نوکر پیشه دی او که څوک زمیندار دی خو عزتمندو ټول د دې نظام نه تنګ دي او ټول راپاڅېدلي دي او دې یقین سره پاڅېدلي دي چې انشاءالله د دې نظام نه به په دې بلدیاتي الیکشن لومبنی پوړی د جرنل الیکشن د دې نه به ځان خلاصو او عوامي نیشنل پارټي به کامیابو که خیر وي عزتمندو عوامي نیشنل پارټي ستاسو خپله پارټي ده د پښتنو پارټي ده انشاءالله د دې کامیابی به که خیر وي د پښتون قوم کامیابی به وي د پښتون قوم به پکې خیر وي او انشاءالله برکت به هم پکې وي زوړ حکومت ته د عوامي نیشنل پارټۍ وګورئ که خیر را روان حکومت به انشاءالله د هغې په ډبل کارونه به وي د هغې په ډبل ترقیاتي کارونه به وي او هر زموږ چې څونه مسلې دي د کلو د کوڅو دا به که خیر وي په هغې کې حل کیږي عزتمندو بلدیاتي الیکشن زه تاسو ته په اډوانس کې مبارکي درکوم که زمونږ په ویلیج کونسلو کې څوک ولاړ دي جرنل کونسل ته ولاړ دي یوت کسان ته ولاړ دي یا زمون خویندې ولاړې دي انشاءالله یا زه تحصیل کنډیډیټ یم که خیر وي چې دا ستاسو کومه جذبه ده په هر واټ کې په هر کوڅه کې په هر ویلیج کونسل کې په هر یونین کونسل کې زه د شپې یولسو پورې کمپین کوم په خدای یقین وکړئ که بغیر د عوامي نیشنل پارټۍ د ورکر نه او د سرې جنډې نه بله هیڅ خبره نشته که واړه خبره کوي که مشران خبره کوي نو صرف عوامي نیشنل پارټۍ ده انشاءالله کامیابي ستاسو ده عزتمندو 19 تاریخ پورې به که خیر ملا تړی ستړی به کوئ جرګې به کوئ خپل مینځ کې چې زموږ کوم اختلافات په هر کور کې د پښتنو وي به ختمو تنظیم کې کوئ اختلافات یې به ختمو او انشاءالله لاټین به کامیابو او عزتمندو چې 19 تاریخ پورې تاسو خپل ستړی او منډې وکړئ او عوامي نیشنل پارټۍ له الله کامیابي ورکړي او ستاسو دا ورکر رور که خیر منتخب شي ستاسو د اوټ په برکت ستاسو منډې په برکت نو دا مې د سواده ده چې د قوم پیسې به زما په بچو نه لګي زما په بچو د یو روپۍ حرام وي انشاءالله د قوم پیسې به د قوم په بچو لګي او په قوم به لګي عزتمندو مضبوطه پره جنبه به درسره کوم مضبوطه رورولي به درسره کوم په انکو پښتو م الحمدلله ډېر ښه پوهېږم په رورولۍ م الحمدلله ډېر ښه پوهېږم چې چا د پښتو لاس راکړو څنګه چې تاسو ټولو پښتنو ما د پښتو لاس راکړی دی انشاءالله د پښتو لاس به درکوم که خیر وي او الله دې ما تاسو ته ملامت نه کړي چې دا تاسو کم په خلوص او په مینه ما سره لګیا یې الله دې تاسو له دې اجر در کړي او انشاءالله کوشش به کوم یو په لس بدنه که خیر وي د دې ستاسو د خلوص عمره خلوص او پښتو خو به ما کې نه خو کوشش به کوم چې یو په لس تاسو پښتو وکم او تاسو له دومره مینه او خلوص درکم عزتمندو ما داسې اورېدلی دي چې دلته په یو پولینګ سټېشن کې زمونږ سرونه بیګان دي د بلې پاټۍ او د زنانو پولینګ سټېشن کې او د سړو په پولینګ سټېشن کې ګړبړ کیږي زه دا خبره کوم چې مونږ د باچا خان بابا د فلسفې د هغه د امن او د هغه د درس چې کوم مونږ نه راکړی نو مونږ ډېر پرامن خلک یو عدم تشدد والا خلک یو خو که د چا دا خیالي چې زه به زنانو پولینګ سټېشن کې ګړبړ وکړم بوګس ووټ به واچوم یا به نارینو په سړو په پولینګ سټېشن کې ګړبړ وکړم نو بیا دې دا وګونه کولو کې دا دې واوري چې مونږ بیا ګورې د ولی خان هم پیروکار یو بیا مونږ د عوامي نیشنل پارټۍ ورکران یو بیا سرې مچې یو بیا مونږ له هغه چلم راځي زه
دلته موسی خان ته بدا ارس کوم خپل رور ته خپل کشر ته چې ان شاء الله د دې پولینګ سټیشن زیمواری بستای او زکو هیز یو پولینګ سټیشن ته بزن نظم خو دې پولینګ سټیشن ته بزن ان شاء الله په خپل خامخبر اعظم او ان شاء الله کوشش پمی چې داسې قسمه مسله جوړ نه شو کوڅوک مسله جوړی موږ به کوشش کوو چې حالې کو او کو خامخې څوک جوړی نو موږ ورته بیا بالکل سینه ورته ټپو چې بیا به بالکل د سره وکړو ډیره مننه مهرباني جی